ملګرو نننۍ کیسه ده د دروغجن کارغه انجام. په یو ځنګل کې یو دروغجن کارغه اوسېدلو. دا مرغۍ خو څومره بېغمه ناستې دي، خو په زړه یې هېڅ غم نشته دی. داسې په ارام سره ژوند تېروي او زه دلته یوازې ناست یم. خو خیر، زه به ورته هم اوس دروغ ووایم. راشئ مرغو، راشئ مرغو، باز راغلی دی او زه یې وخوړمه. زر راشئ، زما مدد وکئ، شابه کئ، باز خطرناک راغلی دی او زه یې وخوړمه. شابکې مرغو راشئ، زما مدد وکئ. دغه شانتي ملګرو هغه کارغه با دغه شان ټوکې هره ورځ هغې مرغو سره کولې. چېرته یې مرغو، شابه یې که نه، زر کوئ که نه، ظالم باز راغلی دی او زه یې وخوړمه. د ملګرو هغه ټولې مرغۍ په خپله جالو کې ناستې وې. هله دا خو د کارغه اوازونه دي، راته ښکاري چې رښتیا ظالم باز راغلی دی او کارغه یې ګیر کړی دی. نو راځئ چې موږ ټول ورشو او د هغه مدد وکړو، ځکه چې هغه یوازې دی، باز یې رانه ونه خوري. دغه شانتي ملګرو هغه ټولې مرغۍ راغلې د کارغه خواله. چې د کارغه خواله راغلې، ولې کارغه؟ تا خو ویل ظالم باز راغلی دی او زه یې وخوړمه. نو دلته خو باز نشته دی. تا چې چغې وهلې چې ظالم باز راغلی دی او زه یې وخوړمه. نو دغه شانتي ملګرو هغه کارغه هم ورته وایي. ای نادان مرغو، زه خو تاسو هسې دوکه کومه. زما نور څه کار څه دی، بس صرف ستاسو دوکه کول دي. خو ماله دا ډېره زیاته مزه راکوي ته شرارت، چې زه تاسو دغه شانتي راکړوم او دروغ درته وایم. نو ماله ډېره مزه راکوي، زه د دې نه ډېر زیات خوند اخلم. نو تاسو مې د خپلو جالو نه راپاسولئ په دروغو سره او زما خواله راغلی، هېڅ سم نشته. نو دغه شانتي ملګرو هغه مرغۍ واپس خپلو جالو ته لاړلې. دا کارغه وی وی څومره دروغ وی، دا خو سم دروغجن دی. موږ خو ویل چې په رښتیا باز راغلی دی، خو هلته خو باز نه و. دا خو سم دروغجن وختو، په ده خو هړو یقین کول نه وي په کار. دا خو سم دروغجن دی دا کارغه. ملګرو دغه شانتي بیا په سبا باندې هغه کارغه ناسو او بیا یې سوچ کولو د شیطانۍ، چې دغه شانتي هغه مرغۍ بیا راوکړومه او زما خواله راشي. نو بیا ملګرو هغه کارغه بیا چغې کړې. راشي مرغو، باز راغلی دی، زه یې ماته کړم، شابه کوي، ماتې خلاصه کوي. راشي، باز راغلی دی، زه یې درنه وخوړمه. شابه کوي، راشي، ماتې خلاصه کوي. شابه کوي مرغو. نو ملګرو دغه شانتي هغه کارغه به دا عادت جوړ شو او روزانه به دغه شانتي چغې وهلې. نو هغه مرغۍ هم بې وقوفه وې، چې د کارغه په خوله یقین کولو، او په منځ کې به هیڅ هم نه و. خو کارغه له به دا ډېره زیاته مزه ورکوله او دې عادت ته به نه اوړېدو. نو بیا ملګرو هغه مرغۍ واپس د کارغه خواله راغللې. خو چې بیا یې وکتل نو بیا هم څه نه و. نو مرغۍ ورته وایي چې کارغه، دا ولې ته مونږ راکړی؟ ستا بل څه کار شته نه؟ ته مونږ روزانه دغه شانتي راکړی. مونږ وایو که په رښتیا دغه شانتي ظالم باز راغلی دی او ته یې وخوړې، ته خو ډېر زیات دروغجن یې. دا عادتونه مه کوه، دا د ډېر زیات خراب عادتونه دي. سبا به په تا بیا څوک یقین نه کوي. د دې عادت نه واوړه، زما دا نصیحت باندې عمل وکړه. سبا به چېرته په سخت وخت کې ګیر شي او بیا به دې څوک یقین در باندې هم نه کوي. چپ شه مړی، دا خو ماله مزه راکوي ستاسو دا تنګول، چې دا زه ونه کړم، دا دروغ زه ونه یم. زما باندې ټایم نه تېرېږي. زه خو په دې باندې ډېر زیات خوشحالېږم چې تاسو راشي او هسې م را وکړو. ماله خو دا شیطانۍ ډېره زیاته مزه راکوي. ملګرو دغه شانتي وخت تېرېدلو. نو یو ورځ په رښتیا باندې یو غټ باز په ځنګل کې را روان و او ډېر زیات وږی شوی هم و. په خوراک په تالاش کې ګرځېدلو. نو د هغې باز په هغې کارغه باندې نظر پرېوتلو او هغه باز زر زر ورغلی هغه کارغه خواله. وی دا خو مې تازه شکار وموندلو،
زه خو ډیر زیات وږی وم. دا ښه ده چې دې ځنګل ته راغلم او دلته دغه شانتې دا تازه شکار را سره میلاو شو. نو زما خو به دا غاښونه ایله ګرم شي چې ستا په شان ښکلی مزیدار شکار راته میلاو شو. وایي ما خو څه نه دي ویلي تا ته. ګوره باز ما ته هېڅ سم مه وایه چې ته څه ښه غواړې زه به تاله درکړم، خو ما پرېږده وه، ما نه پکه لاړ شه. زه خو یو وړوکی کارغه یم او ته خو غټ یې، ما نه پکه لاړ شه، ما مه خوره. نو بیا ملګرو هغه کارغه چغې کړې چې راشي مرغو، باز راغلی دی او زه یې وخوړم. راشي باز په رښتیا راغلی دی او زه یې درنه وخوړم. نو دغه شانتې ملګرو هغه مرغو ته پته وه چې دا دروغجن کارغه دی. دا خو بیا هغه دروغجن کارغه چغې وهي، ده خو موږ سل ځل وکړولو، خو چې موږ ورشو نو بیا هېڅ هم نه وي. په ده خو هډو یقین کول نه وي پکار. دا هسې دروغجن دی، هسې موږ له کړاو راکوي، چې موږ ورشو نو نور په منځ کې هېڅ نه وي. ورکوی دروغجن دی، هسې چغې وهي. او هغه باز راولګېدو او هغه کارغه یې وخوړلو. نو ملګرو د دې کہانۍ دا مطلب و چې موږ له دا نه وي پکار چې موږ دروغ وایو، ځکه چې د دروغو مزه ډېر زیات لنډ وي. په دروغجن سړي باندې څوک یقین هم نه کوي. نو ملګرو موږ له پکار دی چې هر ټایم کې رښتیا وایو او په رښتیا باندې د خلکو زړونه وګټو. نو ملګرو په دغه شانتې کہانیانې تاسو اورېدل غواړئ، زمونږ دا د یوټیوب چینل له سره ضرور سبسکرایب کړئ او د ګنټې دا نشان هم در سره ووهئ چې دغه شانتې کہانیانې تاسو ته بیا بیا میلاویږي. نو ملګرو بیا به د بلې کہانۍ سره میلاویږو. نو اوس ماله اجازه راکوئ، چېرته چې هم یې خوشحاله وباد اوسئ. د لی الله پامان.